داراتو استانو سه خو زی په او کوم ځای سره تعلق لري نېشنلې نو فا کوم ځای سره تعلق لري نېشنلې نو فا مړه دل په یو خل لاس کې ده پر یو خل ور لاس کې ده کې ده ور له پر یو خل لاس کې نه لګه کې نه بس نه ټول خبره ده سړی نه ګډه وډه کی کنه د کلی نوم راته والا کلی بخشو پول بخشو پول سره تعلق لري ایو تپوس درنه کومه خو جواب براله دغه صحیح راکه هغه کم یو شیز دی چې هغه مونږه د پیدایش نه مخکې مخرو د مرګ نه بعد مخرو ماوګو